السلام علیکم ورحمۃ اللہ و برکاتہ قاری محمد جعفر حماس دا لغمان ولایت څخه سلامونه را لیګلی او دا سلام نی وروست تل کلي چې زه یو پختن لرم پختن هم دا دا چې د بدعتی امام احترام کول شرعا څنګه دی قاری محترم دلته دوا مسالې دی یاو مسأله بدعت امام پر سي اقتداء ده او دويمه مسأله د بدعت امام يا د بدعت سړي احترام او عزت کول دي لومړنۍ مسأله کچير تکوم امام داسې امور مرتکب وي چې په شريعت کې کوم ثبوت نه وي نہ په قران کې ندبي نبي كريم صلى الله عليه وسلم په سهي احاديثو کې او نه د صحابه کرام رضى الله تعالى عنهم په قولو کې او دا داسې امور مرتکب وي چې په شريعت کې اصلي نموي لکه د دین امور غني او خلقو ته پر ترغيب هم مرکوي نو داسې سړي مبتدي دي او مبتدي پس امام شرعا مكروه دا, دا مساله علامه حسکفی رحمه الله په دره مختار کې په لمړني جلد کې په باب الامامت کې او بحر رایع په لمړني جلد کې په دریسو نهه څلور وختمه صفحه کې په باب الامامت کې په تفصيل سره سيړلید او صاحب د بحر رایع دا مبتدي تعریف هم کړی دی تعریفه اورتداد سے کڑائیں کہ په دین کې د داسې دا امور ایجاد کوي یا داسې دا امور مرتکب وي چې هغه خلاف د حق وي خلاف د حق دا مطلب چې په قران کې او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په صحیح احادیثو کې هغه لپاره کوم اصل نشته نو داسې ایمان په شرعن اک اقتدا مکروه ده دا. او دایمه مسأله د ابن ماجه حدیث ده راوی د حدیث ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ده هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایلي چې الله تعالی د بدعتی د عمل قبلولو نه انکار کړی تر څو چې هغه په بدعت پرې نه کړي انکیو توک داسې داس امورم مرتکب وي څخه قران او په سنت کې هغوله لپاره اصل نوي او د دا دین جزګنی او خلقو ته پر ترغیب هم مور کوي نو د انسان بدعتی د مبتدی د الله تعالی د دې عمل نه قبلوي تر څو چې د خپل بدعت پرې نه ګدي هم دانګ د دا ابن ماجه بل حدیث دی راوی د حدیث حضرت حذیفه رضی الله تعالیهوده هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایي چې الله تعالی د هېڅ یو بدعتی نه رو جقبلوي نه یې منقبلوي نه صدقه قبلوي نه حج قبلوي نه عمره قبلوي نه جهاد قبلوي او نه سفر زی عبادت او نه نفلي عبادت قبلوي او بدعتی د اسلام نه داسې به هروزی نکڅنګ چې د غلشو یا د خښتو وڑونه یو بیخته وزي هم دا سي بدعتی د اسلام نووسي هم دا رنګه د بای حق حدیث دی راوی د حدیث حضرت ابراهيم بن ميسره رضی الله تعالی عنہ دی هغه فرمایي چې نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمایلي مَن وقَرَ صاحِبَ بِدْعَةٍ فَقَدْ أَعَانَ عَلَى الْإِسْلَامِ چا چې د بدعتي عزت وکړه چا چې د بدعتي توقیر وکړ او تعظیم ورته وکړ هغه د اسلام په ننوولو کې د هغه مدد او اعانات وکړه دا واجب دی چبه صحابه او کرام رضى الله تعالى انهم د بدعات او د بدعتيان نډیر زیات نفرت او کړک عبد الله ابن عمر رضی الله تعالى انهماته چا د چا سلام راول سوال چ فلاني دربان السلام وېلي نو ابن عمر رضی الله تعالى انهم اورته فرماله د حديث با ترمزي کې موجود دی چاچا پاتا چا سلام درخړای چې ما ته راورسو د هغې لترفه ما ته د شکایت را رسیدلې چې هغت څه بدعات ایجاد کړي کچېری واقعي هغت څه بدعات کړي وینو زم ما سلام ورته و نه وای یان د هغې سلام ته وعلیکم و نه لې او د ورته چې زم ما سلام امرته و نه راسی که دارنګ نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمای چې الله تعالی په هر بدعتی باندې د توبې دروازه بندې کړې دي ځکه هغه بدعت په نیت د ثوابات دیو بس رب العزت دې زمونږ په حال باندې رحم وکړي خو په تاسف سره به وایو چې نن ورځ د امام ابو حنیفه رحمه الله د صحیح عقیده ډیره خلک خبر نه دي عوام او خواص او د امام ابو حنیفه رحمه الله د عقیدې صحیح ترجمانان د دار العلوم دیوبند اکابرین دي دی. کلچر د دار العلوم دیوبند د اکابرونو خبره کیږي نو ځنی هغه کسان چې د خپلو شخصي ګکو او منافیو لپاره پرواجب پر باندې او په دود باندې په مزخرفاتو باندې مذهب نومې کوي د هغې لخوا هم د دیوبندیان او تیا وهابی ویل کیږي او یا سلفي ویل کیږي په تیرو پرونه کې ما د وهابی او د سلفي تعریف تاسو ته کو چې وهابی څوک او سلفي څوک امان نورس ک یو دعوتګر یو بلون کوي یو عالم د الله دین د الله د کلام پرناکه د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د احادیث پرناکه بیانوي د شرک پوړان دی د خرافات پوړان دی د بدعت پوړان دی د فاسد رواجو نو پوړان دی مبارزه کوي نو د هم د خلک له خوا چې د امام ابو حنیفه رحمه الله صحیح اقیده تروساله نه د پېجندل پی, پی خبر ندي په همدی باندې د وهابینو میکو دل کیږي د سلفی میکو دل کیږي بس رب دې زمون ته حال باندې رحم وکړي الله دې مون ته توفيق ورکړي چې خپل عملونه د قران لارښوون سره د نبی کریم صل الله عليه و سلم لارښوون سره سم کوځک د دین مصدر او د دین مرجع هم ده سو دښې د صحابه او عمل د هغه د قران او سنت ده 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 موافق دی د تابعين او د تبع تابعين اعمال به هغه د قران او د سنت پراناکې تر سره شوې دي او موافق دي نو هر هغه عمل چې هغه د قران نه خلاف وي د رسول الله د احادیث نه خلاف وي د صحابه او پدور کې د تابعین او د تابعین او پدور کې هغه لپاره کوم اصل نمدل کیږي او دایم مرتکب وي او د دین جز غني دا بدعت دی او د دې مرتکب تمنګ مبتدی او بدعتی وایږي